اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویلکم ٹو یو کے ایجوکیشن۔ سیون سینس کے پسی زمن سر دے ڈسٹینس ٹائم گراف، اس ڈسٹینس ٹائم گراف چی ریاست ویلے کی ٹول ناول دا گراف ڈیفینیشن یا کر لے چی گراف چی ریاست ویلے کی گراف ریپریزنٹس ریلیشن بٹوین ٹو آر مور کوانٹیٹیز ان دا فارم آف ڈائیگرام۔ نو گراف منگتا سخی، گراف منگتا ریلیشن شپ خی، تعلق خی، پمند دو یا دو نزیات و کوانٹیٹیز پمنس کے پمختارون و پمنس کے د یو نقشے پر صورت کی۔ نو گراف ڈیفینیشن زمن سر شو، گراف ڈیفینیشن دا شو چی د یو نقشے پر صورت کی چی زمن سر یو نقشے او پدغ نقشہ باندی دو یا دو نزیات کوانٹیٹیانی چکم دے داغی پمنس کے ریلیشن شپ منگتا خی، نو داغی تا گراف ویلے کی۔ گراف ہیز ٹو پرپینڈیکولر لائنس انٹرسیکٹنگ ایٹ دا پوائنٹ وچ از کالڈ اوریجن۔ بیا پا گراف کی چی دے غصہ دی دو سیدھے لکھی دی، پا گراف کی سیدھی دو نیغی لکھی دی، پا دی کتا سلی دے شئی او دا دوالے لکھی یو بل پا یو پوائنٹ مندی چی دے اگر کٹ کئی، نو دغ پوائنٹ منگ سو دغ پوائنٹ منگ اوریجن ویو، دغ منزنے پوائنٹ چی کم دے کم دا دوالے لکھی چی پے یو بل کٹ کئی نو دغی تا اوریجن وی۔ دا ہاریزنٹل لائن کالڈ ایکس ایکسس، نو ہاریزنٹل لائن چی دے دیتا ایکس ایکسز وے لکھی، کم دا پرتلی کا چی دا نو دیتا ایکس ایکسز وے لکھی۔ اینڈ ورٹیکل لائن از کالڈ وائی ایکسز، او ورٹیکل دا ولاڑ کر خچ کم دا دیتا وے لکھی وائی ایکسز۔ ڈسٹینس ٹائم گراف، اس ڈسٹینس ٹائم گراف چی رزم سے سدے اینڈ ڈسٹینس ٹائم گراف ڈسٹینس از ٹیکن الانگ وائی ایکسز۔ نو ڈسٹینس ٹائم گراف چکم دے پاگی کے ڈسٹینس چکم دے اگر پہ وائی ایکسز بنے آستے کی، نو ڈسٹینس چلے اگر منگا پہ دی وائی ایکسز بنے اخلو۔ اینڈ ٹائم از ٹیکن الانگ ایکس ایکسز، او ٹائم چلے گا منگا پہ ایکس ایکسز بنے با اخلو، پہ ایکس ایکسز بنے ٹائم آستے کی۔ وین آبجیکٹ از ایٹ ریسٹ اسپیڈ ایکول ٹو زیرو، نو کلے چی آبجیکٹ چلے اگر پہ ریسٹ کی اور داغا اسپیڈ چلے گا سی پری، نو ریسٹ سے تو ویلے کی وین این آبجیکٹ از ناٹ چینجنگ اٹس پوزیشن، کلے چی یو سیز چکم دے خپل پوزیشن چی دے گا نے چینج کئی پہ یو زی بندی ولاڑی نو منگ ویو چی دے پہ ریسٹ کرے۔ ہاں نو ایکس از اب ڈسٹینس ٹائم گراف، نو ٹائم زمن سر سے دے اگر پہ ایکس ایکسز باندھے دے، ڈسٹینس زمن سر سے دے اگر زمن سر پہ وائی ایکسز باندھے دے۔ کنسیڈر ا کار از اسٹینڈنگ ایٹ 10 میٹر اوے فرام ڈور فار 5 سیکنڈ، وی فرض کی یو گاڑی چکم دے اگا 10 میٹر لری الاڑ لے دا دروازے نا پپنجو سیکنڈ باندھے۔ لک ایٹ دا ڈاٹا، نو یہ ڈاٹا تو گورے ڈسٹینس میٹر، نو پہ میٹر کی چیری اگم گلا رکڑ لا او ٹائم سیکنڈ، ٹائم چیری اگم پہ سیکنڈ کی رکڑ لیں، نو زیرو سیکنڈ من چھے 10 میٹر دی پہ 1 منیم دی پہ 2 3 4 5، نو اگر 10 میٹر دی زکا چی باڈی چکم دے اگر سدے اگر خپل پوزیشن نے چینج کی، نو چی پوزیشن نے چینج کی نو سی چل لے اگر پریس کرے داغی میٹر چکم دے اگر نے چینج کی۔ وین آبجیکٹ از ایٹ ریسٹ اسپیڈ زیرو، چی اسپیڈ چکم دے اگر زیرو، نو پا ایکس ایکسز بندے منگلا ٹائم رکھڑ لے پا سیکنڈ کی نو 5 سیکنڈ دی، او پا وائی ایکسز بندے منگلا ڈسٹینس دے پا میٹر کی رکھڑ لے نو 12 میٹر چکم دے پدی منے خودے شوی دی۔ ہاں نو دلتا کو سیکنڈ زمن سر بدلی گی 0 1 2 3 4 5، سیکنڈ بدلی گی خو برا میٹر چکم دے اگر نہ بدلی گی، نو 5 سیکنڈ کی چیرے دا 10 میٹر چیرے گا وہ ہلی زکا چی باڈی چیرے گا پرست کرا، او چی کل باڈی پرست کی نو اخپل پوزیشن چکم دے اگر نہ چینج گئی۔ کنسیڈر دا کار از موونگ ود یونیفارم سپیڈ، ہاں وی فرض کہ یو گاڑی چکم دیا پہ یونیفارم سپیڈ سر روان دی، یو شین سپیڈ من دے روان دی۔ لک ایٹ دس ڈاٹا ان دا ٹیبل اینڈ گراف، نو ٹیبل او گراف کی ہوئی چھے دا دے دا ڈاٹا چھے گا گورے، نو ڈسٹینس میٹرس، ڈسٹینس چھے میٹر کرا کر لے، ٹائم چھے گا سیکنڈ کرا کر لے، نو زیرو چکل او نو دے پر ریسٹ کے لارو ریسٹ نہ چھے او تو نو پہ یو سیکنڈ کی دا چھے 10 میٹر اوال، چھ دویم سیکنڈو شو نو دا چھے 20 میٹر اوال، چھ دریم سیکنڈو شو نو 30 میٹر ادا اوال، چلورم سیکنڈو شو نو 40 میٹر اوال، چھ پنجم سیکنڈو شو نو 50 میٹر ادا اوال۔ نو دے سے دے پہ یونیفارم سپیڈ سر روان دے، 10 میٹر چکم دے اگا دے دے زیادتی گی نو 10 میٹر سپیڈ سر چکم دے اگا دے روان دے، نو یونیفارم سپیڈ من دے دے۔
نو یونیفارم سپیډ موږ ته ښودلی ټایم سیکنډ کې ورکړلې، نو سکس سیکنډ دلته موږ له راکړلې په ایکس ایکسس باندې او په وای ایکسس باندې ساٹ میټر راکړلې. ښه، نو زیرو نه والا ون سیکنډ چې کله وشو نو د چې دی دس میټر ووهل، د ګراف چې کوم دی هغه روان دی. نو چې ټو سیکنډ وشو نو بیس میټر ووهل، چې تھری سیکنډ وشو نو تھرټی میټر ووهل، چې چار سیکنډ وشو نو چالیس میټر ووهل، او چې پانچ سیکنډ وشو نو پچاس میټر ووهل. نو په یونیفارم سپیډ سره چې دی هغه دی روان دی او ګراف چې کوم دی هغه د په پورته خیږي. وی سی دیٹ، نو موږ ولې د کار از کورنګ ایکول ډسټینس آف ټین میټر ان ایچ سیکنډ، چې ګاډی چې کوم دی هغه یو شان ته کې ډسټینس د دس میټر چې دی په هر یو سیکنډ کې هغه وهي. دیئر فور، په دې وجه کار از نایدر سپیډنګ اپ نار سلوئنګ ډاؤن. نو په دې وجه باندې ګاډی چې کوم دی نه سپیډ هغې زیاتیږي او نه سپیډ چې دی هغه کمیږي، یونیفارم سپیډ سره روان دی. اټ هیز کانسټنټ سپیډ، نو د کانسټنټ سپیډ دی دغه یو سپیډ دی، مستقل سپیډ دی او په مستقل سپیډ روان دی. ښه، وین ابجیکټ از موونګ وت انکریزنګ سپیډ، نو کله چې یو سیس چې کوم دی هغه مومنټ کوي او د هغه سپیډ چې دی هغه زیاتیږي. ښه، نو د دې ګراف په څنګه نو ډسټنس میټر کې راکړلې او ټایم چې دی هغه سیکنډ کې راکړلې. نو د زیرو نه ساٹ اغسطی چې کله ون سیکنډ شی دی نو دس میټر وهللی، په دویم سیکنډ سره تیس میټر وهللی، په دریم سیکنډ سره ساٹ میټر وهللی، په څلورم سیکنډ سره سو میټر وهللی، او پنځم سیکنډ سره ایک سو پچاس میټر چې دی هغه وهللی. ښه، نو انکریزنګ سپیډ موږ ته ښودلې په ایکس ایکسس باندې سیکنډ دی او په وای ایکسس باندې میټر دی. ښه، نو زیرو نه والا ون سیکنډ باندې ټوینټی میټر چې دی هغه وهللی، په ون نه والا ټو پورې بیا فورټی چې دی هغه وهللی. نو ورو ورو چې د ګراف چې کوم دی هغه زیاتیږي، په دریم سیکنډ باندې د وهللی ساٹ میټر وهللی، په څلورم سیکنډ د سو میټر چې دی هغه وهللی، او په پنځم سیکنډ باندې ایک سو پچاس میټر ته چې دی رسېدلې. نو که تاسو دې ګراف ته ګورئ نو دا ګراف چې ډېر ورو په بره خیږي، نو دا ګراف چې کوم دی دا انکریز کیږي ځکه چې د هغه سپیډ چې دی هغه زیاتیږي. وین ابجیکټ از موونګ وت ډیکریزنګ سپیډ، خان وی کله چې یو سیس کوم دی هغه مومنټ کې او سپیډ چې دغه کمیږي، نو ډسټنس په میټر کې راکړلې او ټایم چې دغه په سیکنډ کې راکړلې. نو زیرو نه والا ون سیکنډ چې کله وشو نو ففټی میټر د وهلو، نو ون نه والا ټو میټر چې وشو نو د نائنټی میټر چې دغه وهلو، ټو نه والا تھری سیکنډ چې وشو نو ون ټوینټی میټر وهلو، فور سیکنډ چې کله پوره شو نو ون تھرټی، فایو سیکنډ چې پوره شو نو ون تھرټی فایو میټر چې دغه د وهلو. ښه، نو ډیکریزنګ سپیډ ته موږ ګورو نو ایکس ایکسس باندې ټایم چې سیکنډ کې راکړلې، وای ایکسس باندې ډسټنس چې دغه په میټر کې راکړلې. ښه، نو زیرو نه والا نو د ونه پورې د چې دی ففټی میټر وهل، نو دویم سیکنډ چې شو نو د نائنټی میټر وهل، نو ففټی نه نائنټی ته ورسېده، نو چالیس میټر چې کوم دی هغه د ده سپیډ چې کوم دی هغه زیات شو نو نائنټی شو. نو ټو نه والا تھری سیکنډ پورې د ون ټوینټی ته ورسېده، نو ون ټوینټی ته نو تھرټی چې دی هغه زیات شو، چې تھرټی زیات شو نو ټین میټر چې دی کم شو نو لږ پکاته شو. نو تھری نه والا فور سیکنډ پورې نو ون تھرټی ته ورسېده، ون تھرټی نو ون ټوینټی ون تھرټی په منځ کې ټین میټر دی، نو سپیډ چې دی هغه د تھرټی نه ټین ته راغله، ټوینټی میټر چې دی هغه کم شو، نو ګراف چې دی هغه پکاته راکو شو. نو فایو سیکنډ ته چې کله ورسېد نو ون تھرټی فایو شو، نو ون تھرټی فایو چې دی نو فایو میټر چې دی هغه پکې اضافه شوې ده، نو سپیډ چې دی نور کم شو نو دس نه فایو شو. نو سپیډ چې دی یو حده پورې تیز شوی دی او د هغې نه وروسته بیا په کته راکوز شوی دی، نو ډیکریزنګ سپیډ چې دی هغه موږ ته ښیي چې دلته چې دی سپیډ هغه کمیږي.